الكتاب أقواما ويزع به آخرين، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. جناب صدر المجلس، دیر معزز صاحب قدر علماء کرام تشریف فرما دی، طلباء عظام کموچ قرآن کریم دی واقعی ستاسو مخی تا تکمیل تا رسولو او دا علاقی دیر و غیرتمندو پختنو مسلمانان ورنو، نن ستاسو دی جماعت کی او دی مدرسہ کی دا خالق ارض و سما محبوب پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندے چدکم قرآن کریم نزول شوے دے، اگا قرآن کریم ستاسو مخیتا تقریباً پینزو ما شمانو تکمیل تاو رسولو، اللہ دے ٹولو تا مبارک کی. عزیزانو ننزو منگا ستاسو پدی علاقہ کروخ کے پیو جام مسجد کے پا مدرسہ کے منتا سراجہ مجھو، او زمونږ ذهن کې دادا چې قرآن کریم بس دې ماشومان وویلو، دې به سهار د کور نه راتلو یا ماسپخین به راتلو، قاری صاحب به ورته دې ځای تشریف فرماو، مولانا صاحب به ورته دې ځای کې تشریف فرماو، زما بچی قرآن کریم وی الحمد نے شروع کړه، الف لام میم ورپسې ہوئے، بیا سیقول تراغې، بیا تلک الرسل تراغې، بیا لن تنال البر شروع کړه، بیا والمحسنات شروع شو، لا يحب الله الجهر اذا سمعوا لو اننا قال الملأ وعلموا يعتذرون وما من دابة ما ابرئ ربما سبحان الذي اسرى قال الم داسر روان وسلسله اقترب للناس داسر روان وراروان وراتلو راتلو سورة الفيل سورة القريش وربصير روان ده قران كريم سورة العلق ويا وربصير ازار رازاز سورة الاخلاص سورة الناس دا سی راتلو راتلو قرآن کریم ختم کرو، منگا و تاسو طولو تنواو ریدو چه دی معشوم زمون مخی تا تکمیل دا قرآن کریم کرو، لیکن ورپسی منگا تاریخ نده کتلی چه آیا دا قرآن کریم چه دی معشوم تا دی مولانا سیبوی، نو دا قرآن سمر پا تکلیفاتو بانده سمر مشقتونو سرا را رسیدل سنگ او زما پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بانے چھے کل قرآن کریم نزول شو آغا وقت کے تکریفات سم رہو، او بیا منگا چھے داوائیو ننٹول دنیا وئی چھے منگا انصاف و عادل راوستو، قرآن وئی عادل و انصاف ندر راوستے، نو دا آغا زمانی تاریخ لبندے ہوگو رہے چھے قرآن کریم لاد امام الانبیاء باندے دی نزول نو شوے، دا عرب و دا عجم و خلق و وسط چلکول ولی جوندہ لونا بے خخول دین علاوہ پلارو کی بناستو پلارو کی بے دا سخپی خوریکڑی، او بیا با اعلان بے اکڑو بے سوکشتا چھ زما دا خپی را غنڈی کی ما دا لار بندکڑی دا جواب بور لورکڑی شو بلکس براغی تورا تبر بور سرو دی خپول بے ور لراو با غولو خپو بے تخپی بے تینا کٹکڑی او دا جواب بے ورکڑو استاسو سوچو کہ دی حد پورے پخلقو کے بیوقفتیاوا بیعقلیوا دا عقل اغا حدود چیو اغا تینا مکمل دا بیعقلی اغا اکراس کرو تردی حد پورے راغلیو چیدے چا پٹینا با پل پٹیتا یو خلاڑا پا جوندون بی اغی نخبی کٹ کرو غلانز بی تینا کٹ کرو بیا بی ورتوی دا زما پٹیتا راغلی وازکا می دا سزا ورکڑا زناور لبے دے حد پوری سزاگانی ورکولی بلکہ روایاتو کے دے حد پوری رازی چے زنانا بے ادرولی وا پا حالت دو امید کے بوا داغی با بچے کی دو نو بے قتل چے دا علک دے کہ جنائے دا دا کوئی دا پاس بے ادرولی وا چے با جنائے وا پرے بے خدا کوئی تا بلاڑا چے با علکو اغا بے روا غستو پاگے بے مبارکے
وسلو لی دیو بلنا دی حد تراغلیو چه کل معشوم با دی چانا اغبا نبالغا معشوم با دی چانا پاتی شو پا وراثت کی یعنی پلار با وفات شو یتیم بچه با پاتی شو یا با دی چانا زنانا کن دا پاتی شو نن کو طول دنیا وی چی یورپ خلقو لگو گو کور کئی زویم قرآن کریم تلوگن دیو گو را چه زما قام ولا دا دوارو جهانو سردار محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پکم انداز باندے خلقو لگو گو کور کڑی دی قرآن کریم تلوگن دیو گو را دا قرآن نمخ کے زمانے دا اہل تواریخو نے تپوسو کا مانا دے علماء نے تپوس مکوا چھے دے چابا پلاس کی تورا نشو نیولے پا تورا بے جنگ نشو کولے او چابا پا اس پا باندے سورلی نشو کولے اغیتا با وراثت نمیلا ویدو یعنی پلار با مڑ شو دا اغا خزا چھے بوا اغی با پاس سورلی نشو کولے نبا اغی تورا چلو لے شو نبا معشوم یتیمانانو معشومانو با تورا چلو لے شو نبا پاس سورلی کولے شو دا طول دا وراثت نا محروم ہو لیکن قرآن کریم راغے عادل راو استو انصاف راو استو سلورم سپارہ کے تذکرہ دا اللہ چکل پا امام الانبیاء بانے دا آیت نازل کرو نو پا دے وقت دا وراثت باب قائم شو خاتم الانبیاء تا اللہ فرمائل یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین رب کریم دا عرشی برین اعلان اکڑو اے زما محبوب زما بندگانو تو ہوا یا جنہیں تب ہم حصہ ملاوے گی الگ تب ہم حصہ ملاوے گی ز تفصیل کے نظم دا ٹولا روکو دو قرآن کریم الٹ پلٹ کا پیو طرف تلاوت کا بل طرف تا تفصیلات او گورا حدیث زما دا محبوب پیغمبر پکے او گورا چکم و خلق و تبا وراثت نہ ملاوے دو خاون بمڑ شو خزبا پتر در باندے کر زیدہ زوانا جنہیں بوا زندگی بے تباہ شوا عفت بے تباہ شو آبرو بے تباہ شوا یو نہ خیر واڑا بل نہ خیر واڑا یو در تزا بل در تزا چا باور لا سنور کول وراثت کے باہی سن نہ ملاوے دا خاون با دنیا نہ تلے او دیبا پاس پباندی سورلی نشو کولے معشوم بچے با یتیم پاتی شو در پا در بگر زیدو ہر چانب خیر ہوختو پدی حالاتو کے باغنا یو لوئے مجرم ڈاکو با تین جوڑ شو قرآن کریم راغے رب فرمائل انما یأمرکم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر اللہ قرآن راہو لے گلو قرآن کریم اعلان اکڑو چھے اللہ تاسو تا حکم کئی پا عدل سرا پا انصاف سرا دے یتیمانانو پا مدد سرا دا بدوکارونو پا من سرا کل چھے قرآن راہے دا عمر نے فاروق اعظم جوڑ گڑو قرآن راہے دا ابو بکر عبداللہ نے صدیق اکبر جوڑ گڑو کل چھے قرآن راہے عثمان نے زنورین جوڑ گڑو کل چھے قرآن کریم راہے دا علی نے حیدر کرار جوڑ گڑو قرآن کریم پاگ خلقو کے دا حیثیت راوستو چھے حضرت عبی بن کعب رضی اللہ عنہ داسی مجلس کی تشریف فرما دے امام الانبیاء ورتا آواز اکڑو عبی راشا عبی دی امام الانبیاء مجلس تراغے خاتم الانبیاء ورتا وی عبی رب اعلان کڑ دے چھ دے دی دسور بینی تلاوت کی عبی ورتا وی یا رسول اللہ اللہ زمان مغستو خاتم الانبیاء ورتا وی آ عبی اللہ فرمائل چھ زمان بندہ عبی تو آیا دے دم رخ کل قرآن وی چھ دے قرآن تلاوت کی او ددر رب پخبل باندی ووری سو چکے عزیزانو کم زمانہ و کم طرف تلاڑا حضرت فاروق اعظم تورا راغستے دا مشہور علماء و نتاس و اورید لی دی فاروق اعظم تورا راغستے دا پلار را روان دے ابھی بابکی انشاءاللہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ پلار روان دے را روان دے پلار جدا سی تیری کی تورا ورسر پلاس کے دا خلق دے تپوس کے عمر چرت روانی عمر وردوئی اذهبوا الى قتل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وے عمر کہاں کا ارادہ ہے جواب دیا محمد رسول اللہ کو قتل کرنے جا رہا ہوں عمر امام الانبیاء ولی وجنی ولی قتل کے
وی قران راوړ دې دنیا کې عجیب انقلاب راوستو زموږ بوتانو تردید گئی روري ضرور دشمن کړو یو روري موحد دې بل مشرک دې هغه پیغمبر پسې زم چې دا معاذ الله سر قلم کوم د دنیا فیصله بټولو شي حضرت فاروق اعظم لا پلا رکی او سړې ورغه ز تفصیل کې نظم آور د وی عمره ما پسې تور مراخلا کور ته د لاړ شاستا د خور پزړکې قران کریم دا سلاری جوړ کړی دی چا غلارو روانولو والا نن کائنات کې څوک نشتا عمر لاړو د خور دروازه ډبئی من د قلباب خور دنن آواز کوي چا دروازه وډبولا عمر ورته وی عمر عل الباب او بهن جی دروازه کھولو تیرا بھائی عمر دروازه پہ کھڑے حضرت عمر د چخور دروازه کولا اوکڑا دنن نے د قران آواز اورے دو خور لے پدی سر باندی گزار اوکڑو سر نے وی نروانی شوی پلاس کی چار یو شے دے خور لے را بغئی د خور د بدن نے وی نروانی دی خور ور د کے ناستا ور د وی عمر زم د عمر خور زم د خطاب لورم زم د قریش او د خاندان نیم پما کی مخیرت او ابرو دا اے عمر بدن می ٹوٹی کا لیکن قران کریم چ زما پسینے کے کملاری جوڑی کڑی دی زما پزڑ کے کملاری جوڑی کڑی دی اغ لارے مال اوسو ختمو لے نشی فاروق اعظم دا سے کے ناستو لاس مروڑی ڈر خفد زہیر دے اچانک نظر پریو تو قران کریم ورک پرتا دا باقی لکھلی دی طہ ما انزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلا الرحمن على العرش استوى عمر کی نظر قرآن پہ پڑ گئی عمر کی دل کی دنیا بھی تبدیل ہو گئی عمر ورتوی خور جانے راشا کم قرآن چیتا سر دے ننی عمر تم تلاوتو کا خور ورتوی عمر اللہ یمسرو الا المطهرون دے قرآن کریم لا ناپاک لاس نشی ورڑے انما المشرکون نجسن کم چ مشرکان وی اغا نجسی عمر اول کلمہ ہوا یا چی اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبده و رسوله اغین بعد اول غسل کا بیادا کلمہ ہوا یا نو بیابا قرآن پلاس کے واخلے فاروق اعظم اعلان اکڑو اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبده و رسوله قرآن الاس کے واغستو خور حضرت فاروق اعظم نا محمد الرسول اللہ درباری اطہر تبوت لو کل چلتا و رسیدو ہر ہر صحابی تورا راو یستا عمر دا پیغمبر قتل پسیرا روان دے امام الانبیاء ورتوی زما صحابو لاسو نخکتا گئی توری نیام کے واچوے عمر نند محمد الرسول اللہ دشمن نا بلکہ ما دا رب دربار کے بیگا بختے ہو عمر تاسو ٹول زما مریدین یہی لیکن عمر مراد رسول بن کر آ رہے ہیں سبحان اللہ سم بچے غمون وے سبحان اللہ لگ نور بچے غبان دے سبحان اللہ دا امریکی آغا شیطانانو تا دا امریکا آغا شیطانانو تا ووروے کمو چی مخ کی ورزو کی قرآن کریم دا عدالت پکٹے رکی دا مجرم پکٹے رکی قرآن کریم خیدے قرآن باندی کیس چلے و اے قرآن تا دنیا کی قومون او جنگول اے قرآن تا دیشت گردی اے قرآن تا درور پلاس درور وینت ویکڑا اے قرآن تا دا جہاد اعلان کڑے دے تا دا جہاد پنند فساد اعلان کڑے دے اے قرآن تا دنیا کے ظلم و ستم کڑے دے دا امریکہ پا عدالت کے وکیل ولاڑ دے پا قرآن باندے جرح گئی بیاد آگی جج را پاسے دو حتیٰ کہ اگی تدا علم نو چند رب کریم دے قرآن سمرا وارثان پا کائنات کے موجود دی لیکن بیام دا قرآن دا کلام لفظی خلاف آغا ظالمان عدالت کے ولاڑ دی بیاد امریکی جج قرآن نا تبوس گئی وے اے قرآن او آیا بلا صفائے کیس پیش کول غاڑے دا رب کتاب
داسې پروت دی بیا وای دا قران په زنجیرونو کې بند کړي دا امریکایي عدالت کې فیصله کیږي قران کریم زنجیرونو کې بند کړي قران کریم تحت کړه واچوي او قران په یو تورا کمره کې وګرځوي ځکه چې قران ته عمر قید ملاو شو د دنیا کې فساد کړي دي مونږ ورته وی زمون پروردگار قران لا غشان ور کړي دي صرف دنیا کې نه رب کعبہ کی قسم قبر میں بھی یہ قرآن ہمارے کام آئے گا انشاءاللہ لکسم بچگا باندے سبحان اللہ رب کریم کتاب دے قرآن دے ابل اور رسمی اور روایت کا تو قبر تبا یو مومن مسلمان لاڑشی لگا سنگ چتا سو دیزے کے ٹول قرآن تا تشریف فرمائے دا قرآن مجلس کے ناسی قبر تبا دغسی یو مومن مسلمان لاڑشی کلچ دا مومن قبر تا لاڑشی گناہوں نبی کڑی ہر طرف نبا اور پدبان نے حملے گئی چاروں طرف سے آگ کا حملہ ہوگا ہر طرف نبا اور را روان بھی شڑل والے سوکنوی دے بہران و پریشان وی ربا اولاد دنیا کے پاتیشو اللہ مورو پلار پاتیشو اللہ خزاو بچی پاتیشو اللہ زما جیدہ دونا پاتیشو ربا زما پراپرٹے پاتیشوے اللہ زما مارکیٹونا پاتیشو اللہ زما غنو کران خادمان پاتیشو ربا زما غ گاڑی اللہ زما غ موٹرے ربا زما غ کوسٹرے ربا زما غ ٹول مالو جیداد زما غ جواہر زما غ سراو سپین پاتی شو اللہ زما غمنی ٹری پاتی شو اے پروردگارا نن زما تپوس کولو والا سوک دے بدی کے بھائی اس پینو کپڑوں کی ملبوس یو سڑے راشی ہر طرف تبا ورو شڑی دے بات تپوس کئی دا اللہ بندہ بیوی بچے بھی رہ گئے والدین بھی رہ گئے مالو جیداد بھی رہ گئے دکانیں بھی رہ گئی مارکیٹیں بھی رہ گئی گاڑیاں بھی رہ گئی تمام نوکر چاکر بھی رہ گئے خاندان والے بھی رہ گئے محلے والے بھی رہ گئے قوم والے بھی رہ گئے گاؤں والے بھی رہ گئے اوہ اللہ کے بندے تو کون ہے کہ مجھے ایک ساگ سے بچایا اب اور لا جواب پر کئی دا ٹول پاتی شو لیکن زاغ قرآن کریم یم کم سرا تا دنیا کے محبت کھولو اللہ راولی گلم تمہیں دور نہ بچگڑے ذرا بلند آواز سے سبحان اللہ تم قرآن تناستے زم قرآن تناسیم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مالا دے قرآن تعلیم را کڑے دے زما پیغمبر طائف تلاڑو دے قرآن پا وجہ باندے پکانو باندے اوشتلے شو زما دے پیغمبر بدن لہو لہان دے ٹول بدن نہ بینی بئی گی پڑو تلاڑے پڑے شڑپ شڑپ آواز کئی زما پیغمبر پسے دار الندو کے خلق را جمع شو زما پیغمبر دا وجلو دا پارا دا قتلولو دا پارا ٹول دنیا را جمع دا زما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باندے پلار کے ور تغنی خخولشی زما پیغمبر باندے عاص بن وائل د بیت اللہ پمینس کے دوخی بچدانی ور مر رہی زما د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ پلارو کسو کی را کا گلشی لیکن رب کریم دے قرآن لا تم رو قات ور کڑے دے چچا سینے پورے ہو لگو لو قبر کے بید جہنم دور نہ بچ گئی صرف دنیا کے نہ دے اندے ما شمان ہوئے دا وڑو وڑو ما شمان دی قرآن کریم ہوئے دی پخپل خبت باندے لا نہ پوئے گی لا وڑے دی سبق بازی